مولانا روم صاحب چې مسنوی لیکلې چې شی لیکلې دا لوی ولی ګڼلې کیږي دومره لوی ولی ګڼلې کیږي کسه د دت بار کې څو وایا کله چې سبا می څوک مړ کی داغه په مسنوی کې خار مشهور شهر دی شهر دی او ما تاسو ته څو څو ځله ویلې ده په درسونو کې خو درسونه به خدای خبر تاسو اورئ که اورئ به هغه به قاعده ویلې دي چې ما زه قرآن محض فارسی خو ماله ډېره راځي نه پوه شوې بس یو څو ټکې راځي خو چې کوم شعر مې یاد وي هغه بیا له پکې راځي دا شعر مې صحیح یاد نه ما زه قرآن محض را برداشت یم داسې الفاظ دي وي چې ما د قرآن نه مزغه را ایستې دي هډوکو ته څه وایي استغان بر فغان انداختیم که داسې څه الفاظ دي بیا چېرته یاد به کوم بیا به یې دله واورم خو ضرورت نشته هره ګنده ته یاد دی چې ما ولا ورکه بس هغوی ته پته ده ما ته نه دی یاد ځکه چې زه قرآن ګڼم نه نو څه به مازغه خوږوم هغه وایي چې ما د قرآن نه مازغه را ایستې دي چې کوم هډوکي پاتې دي مې سپوت اچولي دي ی چا ورته نه دي ویلي چې ولې قرآن کې هډوکي چېرته دي چې تا سپیتو سپیت اچولي د قرآن هډوکي دي سپیت اچول دا تا اسلام کړی کو کفر چا نه دي ویلي اوس پورې څوک نه وایي نو ته سوچو که مسلمانه ته مسلمان پاتې نه ونه وایي چې فرانس کې چې کوم دی د پیغمبر علیه الصلات والسلام خاکی جوړی دي فرانس هله پلان کیږي کې د قرآن بی عزتی شوی ده ته چې کومه کړې ده ستا جمعتون کې چې کومه کیږي دا شعرونه دا مولانا روم دا مثنوي ستا په کتابونو کې داسې ننوتی دی چې د قرآن دومره مقام نشته لکه د دې دی هغه صفا وایي چې ما د قرآن کریم نه ټول مازغه را ایستې دي په شعرونو کې مې بیان کړي دي بس صرف هډوکي پاتې دي هغه مې سپوت اچولي دي مسلمان سپیري بس په دې هډوکو باندې لګیا دي دا ستا شعر دی مثنوي ملا ته ووایه ورته چې یاره مفتي صاحب داسې څه توبه مې دي خدای غول خوړل هغه ورته چې او چې بالکل دا شعر شته دی خو اول ورته مه وایه چې بدې ته ویلي دي ورته چې یاره مفتي صاحب چې یو ناشنا شعر یې ویلی دی چې ما داسې قرآن نه مزغره اوسه دی به یې درته فوراً وایي او که تا ورته وایي چې ښه یې نه دی ویلي بیا به ته چې نه پکې نشته خدای که پکې وګورې نو ته خو یاسې نه شي را ایستی مسلمانه هغه دا اعلان وکړه چې دا ترې واخلی او دا یې تا نه اغوستی پاتې نه دی جوماتونو کې کښېنه پلانکې ولي داسې تېر شو په هوا روان دیوال ته اشاره وکړه دیوال راغی ونې ته اشاره وکړه ونه راغله او جادو شته دی په رسول الله هم جادو شوی و دا ستا په جوماتونو نو چې کومو خلکو ته دا دین بیانېږي هغو نه به انګرېزان یارېږي پیشوګانو نه چې کم منګکان چې کومو پیشوګانو نه یارېدل هغه پیشوګانې دوربین کې نشته په نس کې زه کله کله په دې نیټ کې ځنه شی ما لږ څوک راولېږي یوه پیشو داسې ناسته ده او د ده په دې دی منګک پې ناست لیدلې مو ده چا چې لیدلې ده لاس خو پورته کړي قسم په خدای شي داسې دومره منډې ته وهي دومره دې دې ځای ته یې نیسي چیچي تاسو هغه پیشوګانې او انګرېزان هغه منګکان دي تاسو نه هغه منګکان نه یارېږي زما دا خبرې حقایق دي صرف دومره دا چې زه چمچې نه لرم په ملایانو کې چې جوماتونو کې اعلانونه وکړي سرلوی علامه پیدا شوې ده مجتهد که داسې زما چمچې که نه زما لاسونه به خلکو ښکلولی خو زه خو دا منم نه دا د نه سړي زامن چې دا یو قرآن پرې واخلې او دا یې تا نه اخېستی